Welcome to the 99 days spoken English course. بخیر راغلی د 99 ورځو spoken English course ته. Day number 23 درشتمه ورځ. که چېرته غواړئ چې د دې مخکینی یا کوم راروان کلاسونه وګورئ نو زموږ په یوټیوب کې تاسو ته د دې ټول کلاسونه میلاویږي. هلته نور ویکیبلري غواړئ، په انګلیش کې کوم کارټونز وي، هر قسم ته شی زموږ په یوټیوب کې شته دی. صرف لاړ شئ پلی لیسټو ته، موږ د هر شي بخش بیل کړی دی او د دې ویډیو لاندې ډسکرپشن هم دی. که څوک یې پیژني نو په هغې کې هم لینک شته دی د دې کلاسونو چې کوم راغلي دي او کوم به راځي، نو کولی شئ چې وګورئ. نو یوټیوب چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کولی نه هېر شي. نو راځئ چې شروع پرې وکړو. نن ورځ کې موږ هغه چې کوم موږ زوړ درس زده کړی و چې څوک په پروني کلاس کې و، د have to او د has to positive sentence مو زده کړی وي، صحیح ده؟ نن به موږ نیګیټیو زده کوو. د ټول نه مخکې یو شارټ شانتې تعریف بیا زده کوم چې what are have to and has to. have to څه شی دی؟ have to لنډ معنا درته وکړم چې یو کار په تا باندې ضرور وي، یو قانون د باندې لازم شي، نو باید ته یعنې دا کار وکړې. چې موږ پښتو کې وایو زه باید دا وکړم، زه باید ډېر درس وایم چې امتحان کامیاب کړم، ته باید کور ته وختي راشې، تا ته په کار دی چې ته کور ته وختي راشې. موږ د دې have to د has to درې معناګانې کوو. ته باید، یا تا ته په کار دی چې، یا ته اړ یې چې. خو چې کومه اصلي معنا یې د یو معنا هم زده کولی شئ، لکه ته باید یا تا ته په کار دی چې، دا ټوله یو معنا لري. پرونی درس کې چې څوک وو هغې به ټول پوه شوي چې have to has to موږ په پازیټیو کې استعمال کړو. نن به راځو موږ به دا په نیګیټیو کې استعمالوو. نو هلته به زموږ سره مخکې چې دی ګورئ د I, you, we, they او پلورل ناون دپاره به have to لګېدلو. پلورل ناون چې دوه نومونه وي، لکه چې دوه کسان وي، دوه نه زیات نو موږ به څه لګولو؟ have to. او چې کله he, she, it یا یو کس نو موږ به has to لګولو. خو نن دا نیګیټیو دی نو دلته موږ don't have to لګوو. ګوره په سر کې څه دی؟ do not یا شارټ کټ کې ورته موږ وایو don't have to. دا موږ د I, you, we, they او پلورل ناون سره په نیګیټیو شکل کې لیکو، یعنی چې تا ته په کار نه دی، یا ته باید نه، یا ته اړ نه یې چې. خو he, she, it فرق به موږ څنګه پېژنو؟ ګوره دلته don't دی، دلته doesn't یا does not موږ ورته وایو. doesn't بیا به has to نه وي، بیا به have to وي. اوس به موږ صرف د don't او د doesn't نه پېژنو. اوس به بېرته دا مخکې موږ دلته has to استعمالولو، خو اوس doesn't have to شو. ګوره دلته چېرته has to ونه لګوئ، مهم پارټ پکې همدا یو دی. don't have to، doesn't have to. امید لرم چې دا به مو زده کړي وي. راځئ مخې ته ځو. نن به موږ زده کوو نیګیټیو، منفي جملې. نیګیټیو سټرکچر هم زموږ سره شته دی. ګورئ subject plus don't یا doesn't have to. don't have to یا doesn't have to یو به لیکئ چې کوم سبجیکټ راځي هماغه first form of the word به وي، object به وي. بس نور سنټنس په خپل ځای دی، صرف دغه یو ټکي بدلیږي. لکه I subject شو، نو I مې ولګولو، نو I سره ما تاسو ته ویلو چې don't have to راځي، نو زه چې لیکم I don't have to. د دې ځایونه بیخي نه بدلیږي، دا په همدغه ترتیب سره لیکل کېږي. I don't have to be late. زه اړ نه یم چې ناوخته شم، یا ما ته په کار نه دی چې زه ناوخته شم، صحیح شو؟ یا زه باید ناوخته نشم. alright، I don't have to، زه باید be late ناوخته نشم. یو سنټنس ته ځو. she doesn't have to cry. ګوره سبجیکټ she شو، د she دپاره اوس don't have to موږ نشو لګولی ځکه دا یو کس دی، نو موږ به doesn't have to، has to نو have to. ښه، she doesn't have to cry. ګوره she doesn't have to هغې ته په کار نه دی، یا هغه باید نه to cry وژاړي، هغه باید ونه ژاړي، یا هغې ته په کار نه دی چې هغه وژاړي. نیګیټیو په دې شکل راځي. they don't have to talk loudly. subject they شو، they اوس ډېر دی یعنې هغوی، نو موږ don't have to لګوو.
they don't have to talk loudly. هغوی ته پکار نه دی چې په لوړ غږ خبرې وکړي، یا هغوی باید په لوړ غږ په تیز اواز سره خبرې ونه کړي. صحیح شو؟ بل یو دی زموږ سره he، نو he subject دی او دا یو دی نو موږ doesn't have to لګوو. نو he doesn't have to lie. هغه باید دروغ ونه وایي، یا هغې ته پکار نه دی چې دروغ وایي. he doesn't have to lie. هغې ته پکار نه دی چې دروغ وایي، یا هغه باید دروغ ونه وایي. دا انشاءالله په نیګیټیو کې اوس زه تاسو ته نوي لغاتونه هم شیر کوم د دې نه بعد، او پریکټس هم کوو. نو راځئ اول دا لغاتونه زده کړو. اوس راځو د وکابلري پارت ته. دلته به زموږ سره 5 لغاتونه وي د تېرو ورځې په شان کې. اولنی نمبر دی bottom. bottom لاندې حصه، لاندې ته ویل کېږي bottom. clever. clever هوښیار، زیرکه یا هوښیار ته clever. cruel. cruel ظالم ته یا بېرحمه cruel. صحیح شو؟ finally. finally په پای کې یا بالاخره. نو بالاخره کنه finally یعنی بالاخره. په سنټنس کې به تاسو په خپل استعمالولی شئ. لکه زم چې finally he came here، بالاخره هغه راغلو. دلته hide پټول. hide پټول. صحیح شو؟ دغه 5 لغاتونه کوشش وکړئ چې دا کم درس وای په دې کې د بیرته استعمالوئ، یا په نورو سنټنسو کې چې لغاتونه مو زده کیږي. اوس راځو مینی کویز ته. دلته به موږ پریکټس کوو. نو دلته موږ بیا لرو زموږ سره چې هماغه 10 پوښتنې به وي. په خانه خالي کې به تاسو وایئ چې کم سره doesn't have to راځي او کم سره don't have to راځي. نو دا پکې موږ صرف معلوموو. سمه ده؟ زه به تاسو لږ ټایم در کوم، تاسو پې سوچ کوئ، ډایرکټ یې راته وایئ چې په خانه خالي کې doesn't have to راځي که don't have to راځي. اولنی نمبر سنټنس ته اوس ګورئ. they disrespect the teachers. دلته چې شی راځي don't have to راځي که doesn't have to راځي. دې سره چې دی موږ استعمالو don't have to، ځکه دا ډیر دي نو موږ چې استعمالو don't have to. they don't have to disrespect the teachers. هغوی باید مطلب د استاد چې دی چې وکړي disrespect ونه کړي، عزت یعنی بېعزتي ونه کړي. صحیح ده؟ یو عزت کول یې respect شو، یو disrespect شو. صحیح ده؟ چې یو چاته عزت نه کوي نو هغوی باید چې دا کار باید هغوی ونه کړي. نو دلته چې راځي don't have to، ځکه دی یعنی ډیر دی نو موږ don't have to لګوو. دویم یو زموږ سره دی he dash come here on time. نو he اوس به دې سره چې راځي he doesn't have to که he don't have to. yes په دې کې راځي doesn't have to ځکه دا یو دی he هغه. نو he doesn't have to هغه یعنی هغې ته پکار نه دی، هغه باید نه چې شي come here on time دلته په وخت راشي. هغه باید دلته په وخت رانشي، یا هغې ته پکار نه دی چې هغه دلته په وخت راشي. نو he doesn't have to. doesn't have to د یو کس لپاره استعمالیږي. نمبر 3 دریم یو the children dash shout in the park. the children دلته چې راځي the children ماشومان. نو ماشومان چې شي دی ډیر دي کنه نو موږ به چې لګو don't have to. exactly good. don't have to shout in the park. ماشومان ته پکار دی چې په پارک کې چغې ونه وهي، یا ماشومان باید په پارک کې چغې ونه وهي. نمبر 4 څلورم نمبر I dash ask you. نو I چې راځي yes I یو دی ماته پته ده، خو دلته به don't have to راځي.
I don't have to ask you. زه باید ستانه پوښتنه ونه کم یا ما ته پکار دی چې زه ستانه پوښتنه ونه کم. Number 5 پنځم نمبر She dash clean all the house by herself. د چې راځي she یو دی نو مطلب هغه نو راځي به doesn't have to. She doesn't have to clean all the house by herself. هغې ته پکار نه دی چې ټول کور په خپله یعنې په خپله صفا کړي یا هغه باید ټول کور په خپله صفا نه کړي. Number 6 شپږم نمبر احمد dash leave early. نو احمد یو کس دی یو نوم دی احمد نو دلته به راځي doesn't have to. احمد doesn't have to leave early. احمد باید وختي لاړ نشي یعنې دا ځای پرې نه دی یا احمد ته پکار نه وي چې وختي لاړ شي. We dash wear uniforms. We دا به چې راځي we یعنې مونږ we مونږ نو we don't have to wear uniforms. مونږ ته پکار نه دی چې یونیفارم واغوندو یا مونږ باید یونیفارم وانه غوندو. Number 8 Malala dash finish his work. Malala د یو جنۍ نوم دی نو یو دی نو مونږ دلته لیکو doesn't have to. Malala doesn't have to finish his work. ملالې ته پکار نه دی چې خپل کار ختم کړي یا ملاله باید خپل کار ختم نه کړي. Number 9 نهم نمبر I dash be late. I dash be late. نو I زه don't have to. I don't have to be late. زه باید ناوخته نشم یا ما ته پکار دی چې ناوخته نشم. Number last she dash cry. She هغه یو دی No doesn't have to. She doesn't have to cry. هغه باید ونه ژاړي. که چېرته مو صحیح کړي ټول نو داسې وګڼئ چې بیخي ستاسو ټول زده شو. که چېرته مو یو څو غلط کړي پروا نه کوئ بیا به پریکټس وکئ. مطلب داسې نه دی چې په اول دفعه به ستاسو هر څه زده کېږي. کوشش وکئ چې مخکې مو have to has to زده کړو اوس چې دلته doesn't have to don't have to د څه دپاره استعمالیږي په دې باندې ښه پریکټس وکئ. Finally last part homework. اخرنی homework شو. homework کې داسې وکړئ چې write 10 sentences for have to and has to. د have to has to دپاره په positive کې لس sentence ولیکئ then change them into negative. بیا همغه sentence negative ته واړوئ. لکه have to has to بیا هلته has to بدلیږي بیرته have to ته راځي خو doesn't have to راځي او don't have to. نو نیگیټیو کې چې کله تاسو هغه پریکټس وکړئ نو ټول هر څه مو زده شي. دا ستاسو پریکټس دی او کوم لغاتونه مې چې درکړو هغه په همدې سینټنسو کوشو کې استعمال یې کړئ او بلې ورځني پکې هم استعمال کړئ دا ننني نو هغه هم تکرار شي دوباره او دا به مو هم تکرار شي نو ټول درس ستاسو چې دی مطلب ټول درس تکرار مو وشي. نو دا د نیگیټیو و. انشاءالله په بل کلاس کې موږ د دې اخرنی پارټ انټراګیټیو هم زده کوو. See you in the next class inshallah. Goodbye.